السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیوادوالو الله تعالی دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. لکه څنګه چې پرون د شهیدانو او زخمیانو کورنۍ ته م توجیه درلوده، دغه د اشپزخانې وسایل نن 109 کورنۍ ته بیا هم توجیه لرو. دغه مواد چې ده دوی ته کافي نه ده. راځئ تاسې په خپله په دغه کمپونو کې وګرځېږئ، د خلکو مشکلاتونه تاسې په خپل سترګه وګورئ چې دا کوم مواد ته ضرورت لري، کوم وسایل ته ضرورت لري. تاسې راشئ په خپل لاس دغه توجیه دوی ته ورکئ، د دوی مشکلاتونه سره حل کړو. راځئ د دوی په څنګ کې ودرېږو او دوی سره کومک وکړو. دلته د خیمې لاندې ژوند کول زښته زیات سخته ده خلکو ته، خصوصا چې بیا هوا دومره ګرم وي. تاسو ته معلومات کېږي چې کونړ کې هوا زښته زیات ګرم ده. نو هغه هیوادوالو نه بیا هم ډېره مننه کوو چې د دغه خلکو په څنګ کې ولاړ دي، همیشه موږ سره یې همغږۍ کړې ده، موږ ته یې دغه زمینې مساعد کړي دي چې دوی ته موږ مرستې وکړو. د دوی له طریقه کولی سو چې نور هیوادوال هم چې کوم پلان لري غواړي چې د خلکو سره مرسته وکړي. نصیر خیریه بنسټ همیشه تاسو په خدمت کې ده. تاسو کولی شئ چې خپل مرستې موږ ته وسپارئ یا تاسو په خپله راشئ. موږ دغه زمینه تاسو ته مساعدوو چې تاسو په خپل لاس خپل توجیه د خلکو ته ورسوئ. او ډېره مننه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ژوند د اور شوې هرې خواته زه په تار ګرځم یاره، ناقراره زندګي شوه پوانګار ګرځم یاره، زما هم د مینې جوړ شو زه بیمار ګرځم یاره، ناقراره زندګي شوه پوانګار ګرځم یاره، ناقراره زندګي شوه پوانګار ګرځم یاره.